اسره پسړکونو د ظلم په خلاف وو ناره پسړکونو الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم په ونه اول د توګار سچي چې کوم دای دا تعفرین چې ډیر دی روتل او چې دې کې مطالبات دي آی روډل او د میرام شاه پریس کلب مخته درناک شنولا نو په دغه اقدام باندې دغه دتا زه د زړه د تالا مبارکای ویا شبشای ورکاو چې په کوم شي شهور روان دی کوم دې دوریږي چې کوم څه مطلب د میسر روان دی بس کوم په دا پیسې وای دی په دا غا باندې وس سه ګ غلی نشي بده کېدلای په دې شولا چې دلته د پیچیم کردار سوې زو اول د دوه ګر سږي ملګری ها چې کوم مطالبه وی آی وړاندې کړل خو زه وته بیا په تیرېږم لکه دلته اول مطالبه دا دو چې کوم نیول شوی کا سون دی کنه څلور کا سون دی اده زر رها کړل شي او بل دا دو دویم مطالبه چې دون کې مرې دی دا پکرینا باندې پوسرو چې غیب اسرا ورز نو د کېر د شزینا به ستری کیږي دادا مطلب دادا نور چې کیږي د میج د کېنا به دا بیرو نو دا میج دویم مطالبه د دوګر سدګي کوم چې ما درنا دو دغه دادو او په دریم نمبر چې ما مطالبه دو دلته دغه د چون تحصیل دی ولته د اف ای او دی شاه جهان او سرا علی خان دغه دوی تقریبا اڅمره تم نه د دې ډیوټیرو اکلنه د درو غلي دی په توسبندې دوا کولا کې یعنی متلس بیاشتې او دا داسې کو چې دا ولته کرپشن کو داسې حرکت چې نه کو چې آپ په خوله باندې نه بیان کېدای شي د خلک نه پیسې غوري داسې ورته وایي شاه جهان ورسره علی خان دی اف ای او دی چې تاسو مشتا کداګه وکړل به تاسو ته میډل فری کی او که تم متا داغا دس مطلب جمعہ دے وکڑا زو تو دا مطلبہ بھی رکا وا کلم کلا پسر اس طرح جگی مالو دیکھ دے بدمشی کو او دے دے سرا سرا در مشی سا وقت مشی دا او یو جڑکی تا نوش ور مت کرائی وا دے دوے کا سنگا ملوی سوی دے کے لسینا ور مت کری وی نمیجا دے دوے گر کسی کم چکی ما مطلبہ دو آئی وا دا ہاں دو دے نمبر بندے چی دا کا سن دا ترانسفر دے وشی دے دا بدل شی دا ګوره څه شي تر وغولېږي دا خلکو زه خو ورته بېر نه چې دا نه مېږ د فضاد تر وغولېږي به مېږ باندې زموږ د فضاد کو که دېر د بدمشۍ تر وغولېږي لکه روغولې څه شته دي ګوره دې د فوج په نره دونیشو دا روز لګي د فوج چارو غاوي چې آ د وطن چې کوم رعایات دي د وطن چې کوم خالته دې دغې حفاظت وکړو خو د بده مرګ نه په پښتونخوا وطن شې دلته وس مېږ د باینه روتلي په دا خجوري جو ووشتلي د فوج ګاډي چې کوم رویو د څلا سګړې په مانشي یو ګړې دې دو بیا د لاس سګړې په مانشي دې یو بل ګړې وو نو څې ګور په میږي د زور حفاظت کا دا د متي الله قراب صاحب شعر غي غا چې اغا چې داسې دلته څو داسې سوکشته چې راغلو نه پښتنه وکی داسې سوکشته چې راغلو نه پښتنه وکی چې مونږه ساتي که پر مونږه باندې ځان ساتي بس مش په یی نه چې نه دا خال به نشته تل درغلې دای دې د اصل د دې غراو چې مش حفاظت وکو او دلته سره وندي چیدیل دے پمیر بنا کپا داد گاری میش یہ ڈال جوڑ گڑائی کہ میرا پتہ میرے لئے ریاض ہی کیم نے کرا میش پر رہوی میش پر رہو بادار بھی دیکھتے پمان شوی لکا شرم حیا آرس پر شوی شوی دی اسٹیل چکیما دولت چکیما اگا دایا مکمل پل شوی دی بزرستان شوی نمیش خواست دادائی چی دکیم دارے کیما چار دو آپ اخپل سار تر پشا زمولی سر سار تا ورسوی میش دا شا جہان دی چکیم دے گانا دے علی خان دے خبر دو چې دا خلک ویل دا چې کینده کنه دا به ګناه خلک ستړي وي نو د درنې مطالبه دا هدو چې دا شاه جهان ور سره علي خان دا د دې دا د چې کوم غلام خان هغه د تحصیل دې دغه ترانسفر وشي پوتشوا ان شاء الله د میج ملګری پی جی ایم چې کوم نه کنه په اول سو شو درته موجود وي نه رچې مطالعه د درنې په حواله سره د کوم کیمه فیصله وي کیم څه وي امیش پی جی ایم کوم سره شنه به شنه ویلول وی ان شاء الله کا سره گیلی وی کا جینی نه وی کا مرګی نه وی می دی وش نه نه پسند کیږي کوم ملکونه مشورې د کیما فیصله وکړه او مشتا قابل قبول وی مننه مهرباني.